او بیا ډلې ډلې برازي د پتنګانو دوره تفسیر تبزو خپل بابا جان له توحیدیانو دوره تفسیر تبزو خپل بابا جان له توحیدیانو بیا ډلې ډلې برازي د پتنګانو دوره تفسیر تبزو خپل بابا جان له توحیدیانو دوره تفسیر لبزو پل بابا جان لتوحیدیانو وی د قرآن بصداگانی او باوینی رناگانی او باوینی رناگانی او وی د قرآن بصداگانی باوینی رناگانی باوینی رناگانی خوان باتر اخلو د توحید تبا گلانو دوره تفسیر تبزو پل بابا جان لتوحیدیانو دوره تفسیر تبزو پل بابا جان لتوحیدیانو بیا ډلی ډلی برازي د پتنګانو دوره تفسیر تبزو پل بابا جان لتوحیدیانو دوره تفسیر تبزو پل بابا جان لتوحیدیانو کوشش می شیخ سپ تفهیم کوي په هر صورت کې چې تقسیم